یو خپل نظم د گلشن پنوم تاسو سره شریکول غواړم. خوخ کی دستر کو بهیدلې کو ساس کی د باران کله مونږ دی وران کړي ک سبب دی طوفان د ترزوی ته تربور وایو دشمنی ته یې تیار گلشن کې سکړه مونږ درا وسته ک قصور دی د خزان چې رقیب دی په نظر شي خپل ځان کړي بی غرضا یا خو زه مین نیم یا بتنه وی جانان زیم اودو زما په اوگا ټوپک بل چلوی قصور زما دے قصور ستا دے قصور ندے دا اسمان علم و فوها که پختون سره یوزیشوا دا وطن بشی گلزار شکل بنکوی پروا د ټول جهان مننه.